ایدز بیماری است که بدن فرد مبتلا را آسیب می‌رساند. اما تلخ‌تر از آن، نگاه مجرمانه جامعه به بیمار او را از حقوق اجتماعیش محروم می‌کند. اگر چنین انسان‌ها قادر نیستند این ویروس را نابود کنند، اما آنها قادرند از مبتلایان حمایت کنند. به بهانه روز جهانی ایدز، از ایدز می‌گوییم. با کاروان همراه باشین. سلام، زه داود صدیقی یم او تاسو کاروان ګورئ. ایدز هغه ناروغي ده چې لا تر اوسه یې په پوره ډول علاج نه کیږي. د همدې لپاره ټول نړیوال روغتیایي سازمانونه هڅه کوي چې خلکو ته د پوهې ورکولو له لارې د انسان بدن ته د دې خطرناک ویروس د ننوتو مخه ونیسي. سبا د دسمبر لومړۍ نیټه د ایدز له نړیوالې ورځې سره برابره ده. له همدې امله موږ د خپرونې لومړۍ برخه همدې موضوع ته ځانګړې کړې ده. په افغانستان کې له 2001 میلادي کال را وروسته د ایچ آی وی د ویروس 250 مثبتې پیښې ثبت شوي دي او ډیره برخه یې هم نارینه جوړوي. راځئ وګورو په افغانستان کې د دې ویروس د خپرېدو د مخنیوي لپاره څه هڅې روانې دي. د عامې روغتیا وزارت د وروستیو څېړنو له مخې په افغانستان کې په ایډز د اخته کسانو شمیر په نشهیي توکو روږدو کسانو کې په ځانګړې توګه هغه کسانو کې چې په ډله ییزه توګه د یوې پیچکارۍ له لارې نشهیي توکي کاروي زیات لیدل شوی دی. د عامې روغتیا وزارت د ایډز پروګرام د مخنیوي سلاکاره میرمن ډاکټر اهدیه انیس وایي چې د هیواد په اتو ولایتونو کې چې د ایډز مثبتې پیښې پکې ثبت شوي د ناروغانو د درملنې ګڼ شمېر مرکزونه لري تر څو وشي کولی په ایډز پاخته کسانو کې د دغه ناروغۍ د لا ډېرې پراختیا مخنیوی وکړي. برنامه‌ای که ما داریم برنامه تطبیق کاهش بسته کاهش اضرار است، یعنی هارم ریدکشن، که ما اگر ما نمیتونیم، گرچه که ما به صورت 100% نمیتونیم اچ آی وی را علاج بکنیم، اما میتونیم که مو حداقل ما بتونیم امروی از کمک‌های وقایوی بکنیم، همین طول عمر مریضا را زیاتر بسازیم و اینا را کمک‌های وقایوی کنیم. په کابل کې په نشه یي توکو د روغ د ایډز د ناروغۍ د مخنیوي او دغه راز عامه پوهاوي د چارو یو مرکز هم شتون لري چې ګڼ شمېر هغه کسان تر درملنې لاندې نیسي چې نشه یي توکي کاروي او د ایډز ویروس پکې مثبت تثبیت شوی وي. د دغه مرکز مشر ډاکټر احمد الیاس ساحل وایي چې په افغانستان کې 30 کلن ناورین او دغه راز ګاونډیو هیوادونو ته د ځوانانو مهاجرتونه هم یو هغه لامل دی چې په ګڼو ځوانانو کې د نشه یي توکو له کارولو وروسته د ایډز ناروغۍ هم زیږیدلې دي. اکثر معتادین زمونږ دغه سنټر ته چې مراجعه کوي اکثر د ایران او یا پاکستان هیواد څخه مهاجرین دي، نو هجرت په دې کې ډیر رول لري. او د احتیاط بل لامل دا دی په افغانستان کې په خپل ډیر زیات پیمانه اپین نو د هغې څخه مشتق شوي مواد مثلا هیروین دا ډیر زیات دي. د ایډز ویروس د وینې له لارې د ناوړه جنسي اړیکو او دغه راز عملیاتونو پر مهال له ناپاکو وسایلو څخه د ګټې اخیستنې پر مهال په اسانۍ سره نورو سالمو انسانانو ته انتقال موندای شي. د ایډز د ناروغۍ د تثبیت د یو لابراتوار مسؤول ډاکټر عبدالقادر وایي چې د ایډز په ناروغۍ له اخته ناروغ سره باید په ټولنه کې د یو عادي انسان په توګه چلند وشي. له وینې ورکولو او جنسي اړیکې پرته دغه ویروس بل چاته نه انتقالیږي. هغه مریضان چې معمولا چې د خپل منځو کې دوی سورنج مشترکه کوي، یعنی د وینې له لارې ډېر زیات انتقالیږي، نور هغه نه علاوه مثلا د یو ډاکټر د جراح د کار له طریقه انتقالیږي، او د یو بل مثلا هم مثلا کیدلی شي چې د ډاکټر دندان د وسایلو څخه انتقالیږي، او خپله مثلا د پلریش یا د بلیټ له طریقه هم انتقالیږي. دا مهال د ایډز له مثبتو ثبت شوو پیښو څخه یې 1 سړي 13 میرمنې او 3.5 سلنه یې ماشومان جوړوي. خو په نشه یي توکو د روږدو کسانو زیات شمېر ته په کتو سره داسې ویره شته چې په ایډز د اخته کسانو شمېر به له دې څخه هم زیات وي. په کابل کې د نجات سنټر مشر ډاکټر سلیمان چې په نشه یي توکو د روږدو کسانو درملنه کوي د ایډز ناروغۍ د خپرېدا په اړه وایي. ګورو بر علاوه د نور دلایلونه عمده دلایل ته کسان چې هغه چې روغ دي او د پچکاری نه استفاده کوي او بل خصوص د پچکاری به په خپل ګروپ کې شریکي د لوی خطر دی. یعنی خلاصه دروازه د خپل دغه د کسان چې په اچاوی باندې اخته دي د پیدا کیږي سره ځکه دی عدم اګایی د خو یو پچکاری د څو کسان شریکي کې چې ته یو نفر په دې باندې گرفتار وي نور ته هم سرایت کوي. د عامې روغتیا وزارت تر څنګ د پوهنې، حج او اوقافو او دغه راز د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې وزارت په ګډه سره د ایډز مخنیوي د ملي پروګرام تر نامه لاندې زیار باسي تر څو وشي کولی له یو لوري د نشه یي توکو د کارونکو شمیر کم کړي او له بل لوري د عامه پوهاوي کچه لوړه کړي. ایډز پا
په ټوله نړۍ کې یو وژونکې ناروغي ده. له دغه ناروغۍ څخه د خلاصون یوازنۍ لار له نشه‌یي توکو څخه ځان ساتل او دې ته ورته نورو ناوړو کړنو څخه لاس اخیستل دي. احمد ولی سبزه، کاروان تلویزیون، کابل. یکی از راه‌های داخل شدن ویروس اچ‌آی‌وی به بدن انسان مقاربت جنسی است. از این رو در اکثر جامعه مردم به افراد آلوده به ویروس اچ‌آی‌وی به حیث مجرم نگاه می کنند. در این مورد همکار ما یوهانیز از کابل گزارش دارد. بر اساس آمار سازمان صحی جهان 2 تا 3 هزار نفر در افغانستان دارای اچ‌آی‌وی مثبت می باشند. فقر اقتصادی، افزایش سطح بیسوادی و موجودیت 1 میلیون معتاد در کشور عامل شیوع این بیماری است. اچ‌آی‌وی ایدز بهانه دیگر برای خشونت‌های فامیلی علیه زنان در افغانستان. شوهرم دیگه تداویش نشد که فوت کرد رفت، یعنی مریضی برای ما همزه شوهرم ماند. دیگه نال دخانه دیگه ایت کاف خدمه روی سعی نمیکنه، نان نمیخوره، خدمه نمیشینه یک جای. دیگه زیاد مشکلات زیاد دارم دخانه. و همه که مره میفهمه که مریض هستم دیگه زیاد خدمه روی سعی نمیکنه، میگه خد ازا نرو نرو. ایت تانوز میگه خد اشتکای ازی در یک را نرو. اشتکایش هم زی مریض نداشته باشه و مریضی نباشه. دیگه زیاد خدمه کس روی سعی نمیکنه. تماس جنسی ناامن بدون کاندوم، استفاده مشترک از سرنگ و سوزن آلوده جهت تزریق، سرایت از طریق خون و فراورده های خونی، انواع تیغ ها و برنده های پوستی، همه راه هایی است که ویروس اچ‌آی‌وی ایدز را به ما منتقل می کند. اما قربانیان این بیماری فقط بیمارند. نصف شب که می شود مردمی می آیند، چوب می گیرند، مرا می زنند. آخر ما انسان بودیم، مریض هستیم، نه مجرم. بیس خطرناکترین مرض است که فامیلی برای جامعه فامیلی برای یک دفعه که شیوع کنه دیگه انسان از او نجات دادن بسیار مشکل است و آخرش مرگ است. هم اجتماع بیرون میشه، هم مردم خود دور میشه، اما رفت آمد با همو دوست محبتی که بینی از نو سابقه بودی از بین میره، گوش نشین میشه. همین خاطر شی همین از مرضی گمی نظر بد، تمام مردم نظر بد است. به باور کارشناسان، از مجموع مبتلایان به این مرض 150 نفر آن در ولایت‌های کابل و هرات در حال معالجه می باشند و شیوع این مرض بر اساس پیش‌بینی‌ها 0.5% می باشد. با اینکه زنان بیشتر در معرض مبتلا شدن به ایدز در افغانستان هستند، اما دکتر امین عکس این موضوع را بیان داشت. فیصدی مساویت خانم‌ها بسیار کم هست و بسیار نادر هست. البته مصرف کننده های زرقی مواد مخدر در بین خانم ها فیصدیشان کمتر هست و همچنان در بین سکس ورکر های خانم هم فیصدی وقات اچ‌آی‌وی نظر به همی سایی که شده بسیار کم هست. و از این گفته میتونیم که خانم ها اگرچه معروض به خطر هستند در افغانستان نظر به عوامل مختلف، نظر به دلایل مختلف، ولی خوشبختانه فیصدی وقات مساویتشان بسیار پایان هست. معتادین تزریقی که از سوزن مشترک استفاده می کنند، همسران افراد مبتلا، افرادی که شرکای جنسی متعدد دارند، افراد خودفروش، همجنسگرایان، خالکوبی های دست جمعی، مبتلایان به بیماری های آمیزشی و افراد مبتلا به زخم های تناسلی، درایورهای موترهای باربری و برون مرزی از اولین کسانی هستند که میزبان ویروس ایدز می باشند. اما محتاط بودن بهترین راه نجات از این ویروس خطرناک است. هرچند بیماری اچ‌آی‌وی ایدز در سراسر دنیا سالانه قربانیان خود را می‌گیرد، اما در افغانستان خوشبختانه این آمار خیلی کمتر در میان زنان افغان دیده می‌شود. یوهانیز، تلویزیون کاروان، کابل. در مزار شریف به خار که وی سی تی یاد داوطلبانه مشوره ورکون او معاینی مرکز، هغه ځای دی چې د اچ‌آی‌وی مشکوک ناروغان د مشورې د ترلاسه کولو او یا هم د معاینې لپاره ورته مراجعه کوي. دا چې دا مرکز په څه ډول فعالیت کوي د نعمتل په ریپورت کې به وګورو. د وی سی تی مرکزونه د بلخ ولایت په ګډون د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې له 15 کلونو را په دې خوا فعالیت کوي. دغه مرکزونه چې د عامې روغتیا وزارت لخوا جوړ شوي، د اچ‌آی‌وی په ویروس مشکوکو کسانو ته پکې په داوطلبانه سلام مشورو او معاینو یا ټیسټ برسیره ځینې وړیا درمل هم ورکول کیږي. مرکز وی سی تی در چوکات ریاست صحت عمومی ولایت بلخ از مدت 5 سال به این طرف فعالیت داره
در این مرکز تا کنون در حدود 12,000 نفر مراجعه کرده از 5 سال به این طرف و تعداد واقعات HIV که ثبت شده داریم در این مرکز به 27 نفر میرسه. دکتر میرخالد زیتوی پتر سرشو و ماینو که معلوم شوه چه دی HIV پی ویروس ده ککر و ناروغان و دیر برخ زرخی متعدین دی. بیشترین آماری که ما در بین 27 تا دریافت کردیم اکثریتشان معتادین زرقی بودن که مردها شامل از اوست و خانم هایی که HIV مثبت برآمدن اینا هم کسانی بودن که یا شوهرشان معتاد زرقی بودن و یا شوهرایشان چند نفرشان شوهرشان قبلا از باعث HIV فوت کردن. په دغه مرکز که در طول حقوق کسان وینه کتل کیگی چه در بلخ ولایت در روغتون بیلا بیلو برخو تا پا مراجعه سره در HIV دی ویروس پلارو لمشکوک پیجندل کیگی او یا هم دیوینه در برکول لپار مراجعه کبی. خب بعد از او که سمپالا توسط با بفرار علاوه کردیم بر 5 تا 20 دقیقه منتظر میشنیم بعد از اون از جرمال مطالعه میکنیم. د بلخ دی وی سی تی مرکز چارواکی وای په خپل مرکز کې په سلا مشورې ورکولو برسیره د HIV د ویروس د خپرېدو د مخنیوي لپاره په جمعاتونو کې د ملا امامانو په مرسته هم ځینې کمپاینونه په لاره اچولي. خو له ټولو هڅو سره سږ کال 9 کسه د HIV په ویروس ککړ پیژندل شوي چې د تیرو 4 کلونو په پرتله زیاتوالی ښیي. نعیم اتل، مزار شریف. معتادانی که از راه تزریق مواد مخدر میگیرند بیشتر در معرض مبتلا شدن به بیماری ایدز قرار دارند. در حال حاضر 98 تن از معتادانی که آلوده به ویروس HIV هستند در مرکز تشخیص و درمان HIV هرات تحت درمان قرار دارند. جزئیات بیشتر در گزارش فاروق فایزی ببینید. اعتیاد به مواد مخدر پدیده ای که امروز شماری از جوانان هرات را به ورطه نابودی کشانده است. اینجا یکی از آبده‌های تاریخی هرات است، اما حالا به محل تجمع معتادین مواد مخدر مبدل شده است. حالا اعتیاد به مواد مخدر، آن هم نوع تزریقیش، باعث ایجاد و گسترش مرض خطرناک HIV میان معتادین تزریقی شده است. ما HIV دارم گرفتار شدیم به این مریضی، ولی غمخور نداریم. مردم از یک طرف مار میزنه، دولت از یک طرف مار میزنه، ما نمیفهمیم چه کار کنیم، این عاقبت ما چه کار میشه. شکسته شدیم، اصلا اعصاب خودروی خود از دست دادیم. با همون سرنگ یک رفیق خود زدم، الان تقریبا 2 سال 2.5 سال به بیماری HIV و زرد سیاه مبتلا شدیم. از جوانی، از همه چیز ما را انداخت، الان مثل یک پیرمرد شدیم، نه به قول گفتن یه جوان، یه آدم جوان فعالیت میکنه، سر کار میره، همه چیز. من فقط هم مواد من مصرف میکنم مثل یک آدم پیرمرد، به یک گوشه میخزم که بتونم امشب امروز شاست روز امشب بشه که بقول گفتن یا مرگ ما کی میرسه. همین تو فقط چشم همیست که کی روز مرگ ما میرسه. در حال حاضر 98 تن از مصابین مریضی HIV در هرات تشخیص شده است. هرچند مریضی HIV از طرق مختلفی به وجود می آید، اما مسئولان بخش کنترل این مریضی مهلک در هرات مدعی اند که از مجموع 98 مریض مصاب به HIV 95% آنها را معتادین تزریقی تشکیل می دهد. با کمال تاسف این تعداد واقعات در ولایت هرات نسبت به سایر ولایات زیادتر است. همین اکنون که ما خود شما صحبت می کنون در ولایت هرات اضافه تر از 98% واقعی HIV مثبت راجستر شده و یک تعداد از این واقعات به صفحه ایدز خود داخل شدن. مسئول حوزوی کنترل مرض ایدز در هرات میگوید در صورتی که جلو رشد معتادین زرقی گرفته نشود مبتلایان به مریضی HIV در آینده نچندان دور در این ولایت افزایش چشمگیری خواهد یافت. قسمت اعظم معتادین ما در ولایت هرات مسکن گزینه هستند، پس بنابراین ایجاب میکنه که ما سنترهای خدماتی زیادتر در رابطه با مهار کردن واقعات اعتیاد و واقعات HIV در صورت مصابیت داشته باشیم. بر اساس گفته های مسئولان حوزوی کنترل ایدز در غرب افغانستان در حال حاضر در حدود 2500 تن از باشندگان این کشور مصاب به مریضی ایدز هستند.
که بیش از 90%شان از طریق تزریق مواد مخدر به این مرض مهلک دوچار شده اند. فاروق فیضی، هرات. یکی از چالش‌های بزرگی که بیماری ایدز با خود همراه دارد این است که افراد مبتلا به آن با مشکلات جدی اجتماعی روبرو می‌شوند. در اکثر موارد آنها از جامعه و حتی از خانواده طرد می‌شوند، شغل خود را از دست می‌دهند و حقوق اجتماعیشان زیر پا می‌گردد. در شهر واشنگتن دی سی یک نهاد خیریه به نام فود اند فرندز یک برنامه ویژه‌ای را دارد برای حمایت از قربانیان بیماری ایدز. تماشا می‌کنید. فود اند فرندز نهاد است که برای قربانیان ایدز، سرطان و دیگر بیماری‌های نایلاج رایگان مواد غذایی تهیه می‌کند. ویژگی کار این نهاد این است که برای هر فرد مشخص و با مشوره دکتر معالجش غذا تهیه شده و توسط کارمندان و رضاکاران این نهاد به خانه‌های بیماران انتقال داده می‌شود. اینجا رضاکاری می‌کنم تا به افراد نیازمند کمک کنم. فود اند فرندز برای بیماران شکر و افراد مبتلا به بیماری ایدز غذا تهیه میکنه. دلیل عمده همکاری ما امی است. فود اند فرندز 52 کارمند دائمی دارد و در حدود 12,000 رضاکار با این نهاد همکاری میکنند. این نهاد سالانه تقریبا 12.5 میلیون بسته مواد غذایی را به بیش از 19,000 نفر تقسیم میکند. مسئولان فود اند فرندز میگویند افراد مبتلا به بیماری ایدز و سرطان ها به حمایت نیاز دارند. به ویژه بیماران ایدز که اکثراً با مشکلات اجتماعی روبرو می باشند. تا هنوز در ایالات متحده ننگ و آر قابل ملاحظه در قبال ایدز وجود دارد. این ننگ اساساً به سه دلیل می باشد. اول، بیماران کار کرده نمی توانند و محتاجند. دوم، ایدز را اکثراً به روابط نامشروع همجنس بازان ارتباط می دهند. و سوم این که ایدز در نزد اکثر مردم یک بیماری مخوف می باشد. با آنکه حال معلوم شده است که این بیماری تنها از طریق رابطه جنسی و تزریق خون قابل انتقال است. ولی باز هم مردم می ترسند چون یک بیماری خطرناک است. اندرو جونز 30 سال پیش وقت تازه جوان بود آلوده به ویروس HIV شد. واکنشم خیلی بد بود. فقط به مرگ فکر میکردم. او از تجربه خود در این مدت طولانی و برخورد مردم با او قصه میکند. ننگی که از این بیماری نزد مردم قبلا وجود داشت حالا با ازدیاد آگاهی مردم کمتر شده ولی از بین نرفته. تا هنوز مردمان وجود دارند که فکر میکنند اگر من با آنها در یک اتاق باشم بیماریم به آنها سرایت میکند. تا هنوز بعضی فکر میکنند که نشست و برخاست با اشخاص مصاب به ایدز خطرناک میباشد. اندرو میگوید او با حمایت نهادهای صحی و کمک رسان مثل فود اند فرندز تانسته با این بیماری مبارزه کنه. فود اند فرندز زمان مرا کمک کرد که من از حرکت باز مانده بودم و اشتها نداشتم. برایم راهنمایی کردند کدام غذا برایم خوب است تا تأثیر عوارض جانبی دوا کمتر باشد. اندرو بیش از پیش برای ادامه زندگی امیدوار است. امیدوارم 90 ساله شوم. برای زنده ماندن فرصت های بیشماری وجود دارد. قبلا چنین فکر نمی کردم. اما حال امیدوارم. کاروان به نظریات شما عرش می گذارد. به همین منظور در شبکه های اجتماعی حضور فعال داریم. در فیسبوک، یوتیوب، وید او ایمیل للاری لمکسر به هر زی او هر وقت که اریکا نیوله شوید. کاروان سازی ورندی دونونی و که پفام که نیسید. هفته گذشته در مورد خشونت علیه زنان گزارش‌های داشتیم. بیننده ما آروین از مزار شریف نوشته زنان حق دارند بدون خشونت زندگی کنند، کار کنند و تصمیم بگیرند. اما هنوز زنان افغان در این مسیر راه طولانی را در پیش دارند. تشکر، همیشه منتظر نظریات شما هستیم. بخش جهان شما، عکاسی زنان در کابل، بهبود در خدمات ویترنری در شمال افغانستان و آموزش رهبران جوان در هرات. با این گزارش آغاز میکنیم. مؤسسه به نام مورنینگ ستار در هرات برنامه را برای انداخته که در آن مدیریت و رهبری را برای جوانان آموزش میده. در مورد گزارش داریم از هرات. اینها فارغان هفتمین دوره آموزشی لیدرشپ
یا رهبری هستند که با مدت یک سال شیوه های رهبر شدن را فرا گرفته و حالا فراغت خیش را جشن گرفتند. این جوانان که تعدادشان به 33 تن می رسد از سوی مؤسسه مارنینگ استار شیوه های رهبر شدن را از مربیان خارجی و افغانی فرا گرفتند. واقعا داشته های بسیار جدیدی با ما شریک ساخته شد. استادان محترم خارجی و داخلی که ما در طول یک سال داشتیم تجربه های بسیار نوینی را با ما شریک ساختن که تاثیرگذاری بسیار زیادی روی ما گذاشت. قبل از اون فکر میکردم که ما ایده‌های بسیار خوبی دارم ولی هیچ وقت جرأت اجرا کردن اونا نداشتم. ولی حال میتونم بگم با شروعی که در آیلدی کردیم حدود 9 ماه پیش، حال خیلی راحت برای هر فکری که دارم شروع میکنم و اون اجرا میکنم، با دوستا خوش شیر میکنم. تونستم در دفتری که دارم در اون کار میکنم کلاب اجرا کنم برای دخترها همراه اونها و حال بیشتری مطالبی که اینجا یاد گرفتیم با اونا در شریک میسازم. شماری از فارغان این دوره آموزشی حالا در مؤسسات خارجی در موقف‌های بالا کار می‌کنند. حالا می‌خواهم از زبان خودشان میزان تاثیرگذاری این برنامه را بشنویم. موضوعات بسیار جالب و جدید رهبری برای ما تدریس شد در طول این 9 ماه و اساتید از بیرون از کشور آمدند و موضوعات بسیار جدید و ناب را برای ما درس دادند و این تاثیر خیلی بسزایدش در کرکتر کاری در مؤسسه و من از متدایی که در اینجا یاد گرفتم طبعا استفاده میکنم در محیط کاری خود و واقعا که جواب هم میده. در این برنامه معمولا کسانی میتوانند اشتراک نمایند که به زبان انگلیسی تسلط کاملی داشته باشند. مسئله مهم برای ما زبان انگلیسی، باید اونا تسلط کامل به زبان انگلیسی داشته باشند، زیرا خود پروگرام به زبان انگلیسی تدریس میشه در هرات و استادایی که تدریس میکنن اکثریت از ایالات متحده آمریکا میان، از انستیتوت‌های معتبر رهبری در آمریکا اونا دعوت میشه و میان بنج تدریس میکنن. به مسئله مهم برای ما مسئله زبان انگلیسی. مؤسسه مارنینگ استار از سال 2006 به این طرف در هرات به فعالیت آغاز کرده و تا به حال نزدیک به 300 تن از جوانان هرات برنامه لیدرشپ یا رهبر شدن را در آن از سوی استادان خارجی فرا گرفتند. فاروق فیضی، هرات. د افغانستان په شمال کې د ایډیا نیو د مؤسسې په مرسته د وترنرۍ د څه د باندې سلو مرکزونو په پرانیستلو سره د ډېر شمېر مالدارانو ستونزې یو څه حل شوي دي. دغه مرکزونه چې د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې په مالی مرسته جوړ شوي، تر اوسه یې د څه باندې 6 میلیونو څارویو درملنه کړې. نوی متل په دې هکله له نورو معلوماتو سره. له ډېرو پخوا وختونو راهیسې ډېر افغانان خپلو کورنیو ته د نفقې د برابرولو لپاره په مالداری او بزګرۍ اخته دي. د څارویو د روغتیا په اړه د عامه پوهاوي او صحي خدمتونو د کچې د ټیټوالي له امله هر کال یو زیات شمېر څاروي د بېلابېلو ناروغیو له امله له منځه تلل. خو د مزار شریف ښار په یوې کلیواله سیمه کې د دغه کلینیک په څیر د هیواد د شمال په کلیوالو سیمو کې د ایډیا نیو د موسسې لخوا د وترنرۍ مرکزونو په پرانیستلو سره د مالدارانو ستونزې تر ډېره بریده حل شوي. مشکل ما آسان شده بخاطر ازی پیش که بود تا که اینجا کلینیک نبود، ما میرفتیم در شار، در مرکز شار میرفتیم و از اونجا برای خود واکسین میاوریم و این سب دوا میاوریم و گاو میرسیم. اینجا حال مشکل ما بسیار رفع شده بخاطر ازی تا که گاو ما و مریشا یا کدام مشکل پیش میاریم، ما پیش دکتر صاحب میاییم برای ما کمک میشم و مشکل خود رفع میکنیم. دغه میرمن چې د غواګانو یو کورنۍ فارم لري وایي له دې مرکز څخه یې د څارویو په هکله د معلوماتو په ترلاسه کولو سره د څارویو د ساتلو په برخه کې د پام وړ توپیر راغلی. روزی که ما را همینجا ترنینگ دادن، ما فهمیدیم بسیار تاثیر زیاد کرده، چون که زیر گوخانی ما پخته کاری شده، جوی درست کردیم، او خورایش نلدوانی شده، او خورای چوبی برش ساختیم، او آکش ساختیم، خیلی تاثیر کرد. وقت یک وقت می بود که ما فقط یک او خورا برش درست میکنیم، یک میخ میزدیم، تمام چشمون جمع انداختیم، یک زیر پایش جمع میکنیم، دیگه دقیقش نشه. د کلینیک مسئول میرمن مژگان وایی د څارویو لپاره د صحي خدمتونو برسیره د څارویو د ساتنې په هکله د معلوماتو د ورکولو لپاره ځینې ښځې په کار ګمارلې چې په کورنیو کې له مالدارانو سره د څارویو د ساتنې په برخه کې کار کوي. ما 12 ترینر داریم که از 12 قریه می باشه، هر کدامشان مربوط یک قریه هستند که هر کدام از اینا 15 نفر فارمرها انتخابی دارن که در هر ماه یا میرن و درس میدن. به حساب معلومات درباره آگاهی، درباره واکسین، درباره هاوزینگ و فیدینگ یا دیگه کپاکی هستن.
د دیانیو د موسسه چارواکی وای د هیواد په شمال کې د مالدارانو لوی استونزه د بیلا بیلا حیواني ناروغي موجودیت دی چې دوی تر دې دمه د ډیرو درمل نه کړی ده. مثلا مشکل امراض است و که ما گفتم بیشتر از 6 میلیون که یک فیگر بسیار بالا هست مال خود ما خیره تانستیم تداوی بکنیم یا واکسین بکنیم. در دغی موسسه چارواکی وای له 2013 کال رئیس دی هیواد د شمال په بیلا بیل ولایتونو کې 109 حیواني کلینیکونه پرانیستي چې تر دې د مې 200,000 مالداران له خدمتونو برخمن شوي دي. نعمتل مزار شریف. عکاسی در جهان دیروز و امروز از جایگاه ویژه برخوردار بوده و در آینده هم خواهد بود. پیشرفت‌های علمی از یک سو و گذر زمان از سوی دیگر همه چیز را در تغییر و دگرگونی مداوم و لحظه‌ای قرار داده است. اما عکس خود زمان را به بند می‌کشد. زنان عکاس در افغانستان سوژه گزارش کنونی ماست. هیچ کجا نمی‌توان اثری از عکاسی را ندید. تزیینات منازل، تابلوهای مغازه‌ها، تبلیغات، مطبوعات، تجارت همگی به نوع رابطه مستقیم با عکاسی دارند. و دیگر نمی شود مثل سابق عکاسی را به 4 عدد عکس خانوادگی محدود کرد. ظاهراً توانایی زنان افغان در به تصویر کشیدن هویت افغانستان رو به رشد است. توسط عکاسی میشه که آدم فرهنگ غنی کشور ما را نشان بده، همه زیبایی که داره را نشان بده. یعنی تصویری که از افغانستان به تمام مردم جهان نشان داده شده فقط جنگ و خشونت و بدبختی و همه گپا بود، اما ما میخوایم همو چیزای خوبی هم که وجود داره را توسط عکاسی نشان بدم. با اینکه مشکلات فراوان صد راه عکاسان زن در این برهه زمانی در کشور است، باز داریم صد شکنانی که با عشق مرزهای سنتی را می شکنند تا در سرزمین باورهای خود قدم بگذارند. سطح فکری مردم افغانستان، نه تنها مرد، حتی خودی زنام که یک زن چی مانده در عکاسی دیگه. این می فکرم این فرهنگ هنوز اوقدر جا نیفتاده، مگم با تا و مشکلاتش معاشق عکاسی. دید وسیع و امکانات کافی آینده را برای عکاسان معاصر افغانستان به گونه دیگر رقم خواهد زد. خانم نفس که عکاسی را به گونه اکادمیک آموخته به همت دختران افغان می بالد و به عنوان یک عکاس حرفه‌ای امکانات و استقبال از این هنر را در افغانستان ستودنی نمی پندارد. فکر میکنم که در آینده بسیار نزدیک عکاسی چه در بخش دخترها باشه چه در بخش پسرها، کسایی که علاقمندی به این رشته دارن میتونن جای خود را بسیار زودی پیدا بکنن به خاطر وجود مراکزی که فعلا برای رشد عکاسی و هنر در افغانستان کار میکنن، کسانی که تحصیل میکنن در جاهای دیگر و دوباره تجربه خود را شریک میسازن، تجربه هنرهای معاصر را که کسب میکنن در کشورهای دیگر، جاهای دیگر. نمایشگاهی که ایجاد میشه در افغانستان، نمایشگاه های عکاسی و ویدیو، مردم سهم خود را میگیرن و خصوصا دخترها. برگزاری بعضی از نمایشگاه های عکس، ایجاد آموزشگاه های عکاسی و آمد آمد عکاسان دوره دیده و حرفه‌ای و کشور از امیدهای جوانان علاقمند به این رشته هستند. عکس گنجینه از عشق، احساس و خاطره زمان را در خود میبندد و قاضی لحظه های من از لنز کمره همکنون عکاسان زن در افغانستان. یوهانیز، تلویزیون کاروان، کابل. داود دیوانه کاروان، هیده در چه دیخ پراوانی طول مطلبونمو دی پانبار گرزیدنی بید. دیخ پراوانی پا ارستی و شیبو که وارم یادوانه اکرم. موگ دیخ پراوانی دی لاخ وال لپارا، ستاسو دی ولاندی زونو او نیوکو پتامیو. تاسو دی انترنت لاره تل، کولای شئ زموږ خپرونې په یوټیوب، فیسبوک او د امریکا غږ په ویب پاڼ کې وګورئ او پاړئ خپل نظر ولیکئ. هیله ده چې تل له موږ سره مل اوسئ. تر بیا، الله مو ماشه.